دیو موت لسو منځله ته نیمه غنټه او 5 منټه اډر کړی چې ته نیمه غنټه بعد لسو نمیزو مو خوري سره لسو نمیزو سوبشتونه ده حکومت متویل دي چې تاسو خونو دوپاره خونو پوری محدود شو مو خونو پوری محدود شولو خو اوس خو مهرباني دا وشي چې بجلی راشي چې مو ته وب چلو شي مو ته لسو منځلي او دی لپاره پرې کومه صفایي ریکوارډ ده هغه مونږ شو کولای نو مزید څه کوم مو خونو ته څنګه محدود شولو بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو په پرچینار کې نن دریم ورځ هم لاک ډاون روان ده بازارونه زیاده تر بند دي ما سیوا دي میډیکل سٹور سبزی دکانونه او پرچون دکانونه کوم اقدامات روان دي د ځوانانو طرفه کوم تنظیمونه دي هغه طرفه خلکو کې آگاهه مهم چلوي مفت سبنونه ور کوي ګلوز ور کوي ماسک ور کوي هغه سره سره مو دا ریکوست انتظامی نه لرو ته اوس کوم مشکل ده دی وخت هغه د بجلی ده څو ورځې مو دا ریکوست کوو څه بجلی د یکې نکړه شي څه کوم خالق دی هغه کورو کې ناست دی هغه تنګ نکړه شي ما سره مو خپل ګران همکار رشید خانیا ما سره به مرسته کوي دی ویډیو کې سنن مو تاسو ته هغه شیان وخیو چې دا لاک ډاون څه کوم دی هغه کامیابېدلی شي هغه کامیاب کېدلی شي خلک څه کورو کې کینی نه هغوی ته څه ضرورت دی رشید ډیره مهرباني د ټایم ریکالو لکه څنګه تاسو ته پته ده نن دریم ورځ کیږي لاک ډاون روان دی خو تو خپل څه بیل ولې دوی خلک راغو پریس کلب ته احتجاج په شکل بجلی ډیمانډ لري نو دا خو څو ورځو نه مو لګیا یو آیا انتظامی کوم انتظامات کړي دي هغوی نه تاسو مطمئن یو بالکل څوره پورې د دې خطرناک مرض تعلق دی یقینا څه خلک او خيار خلک د غاړي څه لاک ډاون د وی برقرار دی وی لګ د نورا ور کې زیاتو راولي خو زه د یم څه چونکی مو دلته کې سہولتونه نشته خلک غریبان دي خلک هغه سہولتونه نه لري لکه څنګه په کراچۍ کې دي په اسلام آباد کې دي یا په نورو غټو غټو شهرونو کې دي نو انتظامی حکم انتظامات کړی دي هغه په خپل ځای خو چونکی څه عوام ته کوم ضرورت دی چې که دوی غواړي چې د لاک ډاون کوم دی دا کامیاب کی او دغه مرض باندې کنټرول ولګي نه هغه پاره په کار دی چې خلکو ته د لږ څه سہولتونه ورکړي هغو سہولتونو کې که دوی ډېر چې نشي کولای نه کم سے کم بجلی د دوی لاس کې دی بجلی مو کسو څه زه اوس که کور کې کینم نو زه کور کې بچای کوم ما سره موبایل کار نه کوي ما سره نیټ کار نه کوي ما سره ټي وي کار نه کوي نو زه خو تنګیږم دا خلک تنګیږي یا او بل د مرضی دومره سیریس خستیا نه دی څه هغوی دومره بالکل هغه د بیماري دومره سیریس خستی وي څه هغه وایي څه خیر دی که بجلی د نه وي که نیټ د نه وي صاحب د مرض ته وویل څه سیریس نه دی خسته غلطي چا دی نه کمی چا دی بالکل دا د هیلت ډپارټمنټ دی دا د انتظامی دی څه په کار دی هغوی داسې یو اویرنیس پاره ټیک دی که جمګټو باندې د دوی پابندي دی نو پلټ سپیکر خو پابندي نه دی هغوی په کار دی څه کلو کلو ته لکه ته کسې تا شروع کې ویلا څه کوم ځوانان دي هغه په روډو لګیا دي چا ته ماسک ورکوي چا ته تیل ورکوي چا ته چیشی ورکوي چا ته دغه ماسک ورکوي نو هغوی دی پاره څه کني خلکو ته ښیي څه بیماري شته خطرناکه دی دې وجې نه زه شګرې کې باران کې ګرمۍ کې دته ویلاړ یم تا ته دا شی نه در کوم څه ته خپل حفاظت وکړه خپل ځان ټیکه نو اندسې حکومت څه هغوی سره خو وسایل شته هغوی سره ګاډي شته هغوی سره پولیس شته هغوی سره آس شته هغوی سره کار دی څه هغوی کلو کلو ته داسې ګاډي وګرځایي او داسې د کم سې کم لکه تا وویله څه څه حکومت سره به انشاءالله پیسې هم شته حکومت سره وسایل هم شته هغوی که په کار دی څه دغه تقریبا د 4-5-6 لاکھ روپیو دغه سمنونه واخلي او د خلکو باندې تقسیم کی دا اویرنیس دی دا خلکو کې اګه مهم دی دا خلکو ته ښیي څه دا خطرناک مرض دی که چیرې دا دوی نه ویشولی دا شیونه دوی نه تقسیمولی هغه مقصد دا دی چې دا بیماري دومره خطرناک نه دی نو زه خو یم څه مو سپیشلی ډی سي صاحب ته دا ریکویسټ ضرور کوو څه په کار دی هغوی د داسې د اګه مهم لپاره هغوی لږې خرچې شروع کړي لږ خرچې وکړي او خلکو ته د اویرنیس پاره د خبردارۍ پاره دغه شیونه هم ورکړي ورسره بجلی څه بالکل مو کسو ټیک دی بجلی یو مسله دی پرابلم دی خو دومره نه دی مو تاسې محرم کې کسو مو محرم کې بجلی ټیک ټاک وي په بره ربیع الاول کې مو بجلی ټیک ټاک وي مو چوک افسران راځي هغه وخت کې بجلی ټیک ټاک وي نو په کار دی څه که 24 د ایمرجنسی دی دی کې په کار دی څه وپډا خپل هیلپ کی صحافی خپل هیلپ کی ډاکټر خپل هیلپ کی زمیندار خپل هیلپ کی دکاندار خپل ډرایور خپل ټولو ته په کار دی څه مو دینه ځان وساتو ویلې دا یوې کښته هغه د سپری یومو
ندی کی پکار دے وہ اب ڈی بوندی دوی دور زور ول گئی سنا بس پریک دا تب بیل خبر پریک دا تب چارجز پریک دا تب لوڈ شیڈنگ سلسلے اگا کمتا یو شیڈول تا جوڑ کڑے دے اگا پریک دا پکار دے ست خلق تا بجلی ویر کا 24 نشی ویر کا 20 گھنٹے ویر کا 15 گھنٹے ویر کا 12 گھنٹے خو ویر کا کنا مخ کور کی تنگی گو بیگا شپین ہوستوا والا بجلی نو نیچے و کوس خدای دین کی چ کشتے سرویشی ادمرا سخت خلوت راشی او بیا ویل چ مخ اسیا باد اوریز دے پاکستان دے اٹلی لکا تو سو اٹلی وک سی چا پاکستان نا ہزار گنا ترقی یافتہ دے ہزار گنا معیشیا طوالے سرا مخ کے دے اگوئی کنٹرول نشی کوائے مو بس کو بیا پاکستان پریک دا مقبائل پر چنار کنا سو خلق تا یو یو سہولات پیر کولے شی اگا گوئی سرا زوڑ شی سو کال پتیر شی مترور سی گی مخ اسی ورستہ یو کنا مخ پکار دے سو ڈیر اختیات وکو ڈیر زیاد اختیات وکو متا پکار دے خلق تا پکار دے زناناو بچائیو تا پکار دے خیر دے مدد 14-15 دن دو مکورو کے کبان شو ایچ پارک نہ کئی مو حکومت سر دی کی پورا پورا مرستہ دے حکومت آپ پکار دے عوام سر پورا پورا مرستہ ہو کی دا غشایو کے لگت شا لگ زشم پکار دے سا دا غشای یو مختبوزو یو کنٹرولی راولو نیمو خبری داوے صرف اگا مقصد مداو سا پکار دے عوام تا دا غلاتو کے امرجنسی بنیادو باندی مو ڈی سی نا ریکویسٹ لرو سا غا دی بجلے اعلان وکی سا بجلے وہ بالکل ٹک ٹاک وی وولٹیج بھی ٹھیک وی ٹینیور سکم دے اگا بھی ٹھیک وی او دے سرا سرا سکم دے نیٹ پرابلم دے سی رسی پکار دے اگوئی دے ایکسچینج والا وہ ندا سے زور والا گئی کنے یو ڈی آئی خان کی مکم بیس تے آلتا آلتا دا اگوئی تا زور والا گئی سو بس اس آغا واخ نہ دے ستا اس پیسو تا غلائی بلو تا غلائی خیر دے تو اسی نیٹ سپیڈ ٹھیکا نیٹ دا اگا لوڈ شیڈنگ تا نما جڑا دے بجلے سو نیٹ دا خالکو تا ٹھیک وی بجلے دے ٹھیک وی وہ نور سہولتوں پکار دے کہ حکومت نہ چکی دائشی خاص کر غریب خالق ڈیر دی مود ڈیر شہروں کی کسو جاوید اگوئی تا رشنی ویر کئی لکا زب نما وخلم سیاسی غڑے دے حکومت نہ دے شاہ جی گل صاحب سا آغا اعلان کرے دے زب اخپل حلقے کے خالق تا غریب خالق تا چگا لاک ڈاؤن وا جنا آغا متاثر شیوی دی زب اگوئی تا دادا سمن ویر کوم کسو دیا ویر کوی دیا صرف دکا وانا دے مودی کسو ویر کئی دے نو پکار دے مو یا ایم این اے تا ریکویسٹ کو سینیٹر تا ریکویسٹ کو ایم پی اے تا ریکویسٹ کو کوم اغا دولت مند خالق دی اغوی تا ریکویسٹ کو چ بس پر ایک دا حکومت بیل ما پر گدا کنا تا لگ روزا میدان تر روزا د خلکو سرا همدردی وکا اغو خلکو سرا چاغا 1500 روپے به ورز گټلا اغا بو خونی ته نو بسلم اغونی بیو خړنن خغا باند اغا خو چین شي کوي په کار دسی اغوی خلکو دوی سره لیستونه وای کنا لکه څنګه مو وټو کې لیستونه جوړو کنا چې د کور کور لیست مو سر سراوي چې جاوید ووټ شتا ای رشید نشتا دا لیستونه مو سر سراوي نو په کور د غریبانو لیست ا دوی سر سراوي چې غریب لیست ا په کور د دوی نه نر واخلي او اغه نه ووټ وغاړي او اغه ته دوی څه کوم ووټ ته نه وخت د زند باد مرد باد ویلې دي په کور د اغه سره اندای اخوالی وخت چې اغه سره خوکی او زه یو بل ریکوېسټ اندغه کسانو نه دیالرم سمو کسو روټ کې ځوانان لګیا دي تو نه لسګون واخلي مونا پنځه سای واخلي چې تر کا دینی زده دستانی خلم دینی زم ماست خلم غریب خلکو ته ور کوم اغه د عام خلکو ته رسېږي ور کوي دي نه کوم غوي سره دوی لک خو کیا کنه نو زه خو يم څه باد نه ده کنه دای تو کمپین ده د الیکشن دای تو بیا و دریږي سبا مو ته پاتو ده و دریږي خو مخه کنه بیا پکور دې څه نو مو څه د سستړي واخ کی مو ته پکور رونه شي کنه بیا خو وده کې خموسه ټول چا کی وای کنه غام کې پکور دې څه ته مو سره او جوړې غام کې مو سره په خیر راشي نه ایتو بز هر وخت د خګړه منم نو دوی نه ریکوېست لرم سو بس دی هغه څه کوم هغه د ویللو رژیم اخلو رژیم کومې کړي دي کنه ما ته پاته نشته ته چېرته لګیایي ته د چای کوي آب کوي ما تک په ګراونډ باندې لیدل پکار دي چې زه ګراونډ باندې چای قسم کنه پکار دې سه هغه دنیا وکسي بس هغه ته خې ایزړو مالک خدای دې ته زړه کې چای یې کنه نورا دای مو څو خبرې وي ان شاء الله دی باندې ما هیڅ قسم د سیاست نشتا دي کې به هیڅ نه ایمودا رشید بھائی بالکل دا ته زړه درد خبرې وي ته کوم یو کې زړه د سیز یا زکه دا خبرې کوي خو زه د توایم سه الیکشن ډیر ور یاد الیکشن ته ټیم شتا د سی مو خدای دې وکي زه دا شه د وشي کتون کو نن سبیل احتجاج جا شو د پریس کلب مخې ته د بجلی حوالے سره خلک روتی او غوښتنه لرله
څه په کار دی بجلی دی یقیني کی هغوی نه ما څه انټرویو اخیستی دی هغه یاده ته ښیم څه یې هغوی څه غوښتنه دی بجلی څه نشته دی دې وجه نه څه دی مشکلات دغه دي څه موږ ګورو کې لایټس نشته دي هغوی مخامخ تیاري کې زندگی بسر کوي دین علاوه واشنګ مشین نظام نه چلیږي د موږ کوم واشنګ دین علاوه څه موږ کوم متا اوبر سي واټر سپلای کوم نظام دی هغه د پاره موږ ډنکی مشین وغیرہ مشینونه استعمالو چې هغه زور څه نه وي هغه اوبه متا نه رسي نو مغا یا څه دی یعنی موږ اوبو نه کاسیر یو دښی کې کنه نو موږ د حکومتي وخت مطالبه کوو چې کوم دا مطالبات حل شي نو آر یو عوام غوړي آر یو خلک غوړي آر یو فرد غوړي څه خپل کورو پورې محاصر شي او غیر ضروری تو طور پر هغه بازار ته نه راوځي ایمان ما نظیر علی د ګوکل نه پر چنور سره زړه تعلق لرم د مو د ګوکل نه پر چنور بجلی نشته دی چونکی سمو کسو مونږ چورې ګد لټونه شهر کې سیټی کې لټونه بال دی هیمو نشته دی 24 غنټې مونږ جمپرې کټیږي او 24 غنټونو بعد مو ته بیا بجلی راځي 2 غنټې 2 غنټې کې ټوبه والا هغه ایمو مې کول نه تیر کې کنور بازار ته ویر کې سمو تاسو اوبر کوي مونږ بجلی بیا اوب شي بان شي نو دی واجه نه مت هیڅ سہولت نشته دی دی موت لاسو منځله ته نیمه غنټه او پات میته اړه کړی دی چې تاسو نیمه غنټه بعد لاسونه میزو مو خوري سره لاسونه میزو سو بشته نه دی ها دی واجه نه مور جن روت یو دا تاسو مو حکومت مو دا اپیل کو سوال وته کو چې مو تر ته بجلی ټیکی دا د مسر امیر بنی وشي مو بچو بوندي دا راخو مشي او مو بار بار دا مطالبه کړی چې مو د پاره دا بجلی کوم کټینګ دی او کوم جمپر کټیږي دا مونږ نشي کټ او حکومت وخت نامو دا مو اوس مطالبه کوو بار بار مرغلی وبړی ته مرغلی خو نه وبړی والا غوږ مو ته چي نو مو ته لوکل خلک چي او مو دا اوس حکومت ذمہدار دی او حکومت مو ته ویل دي چې تاسو خونو د پاره خونو پوری محدود شو مو خونو پوری محدود شولو خو اوس کوم امیر بنی دا وشي چې بجلی راشي چې مو ته وبو چلو شي مو ته لاسو منځلې او دی له پرې حکومت صفای ریکوارډ دی هغه مونږ شو کولای نه مو مزید څه کوم مو خونه تسنګ محدود شولو او بلکې دي کې بجلی سره کم اس کم دور هغه خو چلیږي چې هغه مو نیټ استعمال کوي مو کوم چرجونه دي هغه بیس باندې کو ځنه دسی آنلاین سټډیز دسی یونیورسيټي والا د پاره مغه شو دي ریکوارډ شو دي هغه مو مزید کنټینیو نشو کولای کنه مو دا هغه ریکوست کو بار بار مو د یو سیرا صرف ادګو کول نه سره یي خو سیټی کې دا زم دی او سیټی کې سره اوس دي په کور دسی مو نه سیټی سره خپل حق روکړل شي کنه مونږ ویلې کټیږي او تو کوم لینونه ورکړي دي وبړي ولا ته یو اس ډي سره سمو ملو شو او هغه مو ته یې سي تاسو لین ډیر وسی شي مو خو نه مو نه دی ورکړي کنه خو تو سپریډ کړي دوره د سپریډ کړي دي سي تو کنټرول نه اوس بهر شوه دي او وجد نامي سړای څه کوم هغه کې دی ګریډ کې دی هغه کله ډیپټي شي دا بور بور دا تنګو کوي او دوره یو مو د پرنا ټول سيټي باندې دي خو بلکې مو دا ریکوست کوم چې مونږ د جمپر سیستم کاټ شي جمی کې دوی مو تویلې اوس درې میاشتې تاسو مورچا پوری موسه تاوان وکوي مورچ نه بعد بس به د مون نه کټو مورچ هغه د اپریل روان دی اپریل نه پوری خو مون نور مزید نه شو کنټینیو کوي کنه مو بو شدید مشکلات او بو بجلی ډیر مشکلات دي او مهرباني دوه کې چې مو بچو هغه باندې خلخانو باندې رحم وکړل شي.